ویدم دا پیر ستا پشان خیسته ده تب سنگ جنت خو پیر ستا پشان خیسته ده سره اجازت بغوارم محکل دا لکانو ده نو کسه دا سی کمه بیشی نو بخنه وکوی دا زچی موریدم دا پیر ستا پشان خیسته ده دا زچی موریدم دا پیر ستا پشان خیسته ده تب سنگ جنت خو پیر ستا پشان خیسته ده او اسو شروع وایا با چه وسنه مزلکی مایوسی پرته ده دا خو لا ډېره زندګي پرته ده وسنه مزلکی مایوسی پرته ده دا خو لا ډېره زندګي پرته ده د خپل بېوسه ژوند د زهرو کاسه لږه مسکلې د باقي پرته ده د خپل بېوسه ژوند د زهرو کاسه لږه مسکلې د باقي پرته ده خو کور کې نه یم هم زړه مې روغ وي د لاسو نښه د خوندي پرته ده په کور کې نه یم هم زړه مې روغ وي د لاسو نښه د خوندي پرته ده زما د عطر شیشه هم تشه ده ستا هم خوله پاننګي پرته ده زما د عطر شیشه هم تشه ده ستا هم خوله پاننګي پرته ده او دا څو شعرونه پکې نور دي چې هر څوک کدي زړه ته تاله ووهم خو ستا په سترګو کې چابي پرته ده هر څوک کدي زړه ته تاله ووهم خو ستا په سترګو کې چابي پرته ده جهانه نور منځونه سله کوي بیا ستا خو نښه په تندي پرته ده دغه فرمایش شوی دی چې تا بیا سترګې سرې کړي د خماره لیونیه ایستلی دی د کاره لیونیه تا بیا سترګې سرې کړي د خماره لیونیه سم ځان دې پرې ایستلی دی د کاره لیونیه دا کار نه و بچیه چې ته جاړې روپۍ غواړې دا ستړی ستړی راغلم د بېګاره لیونیه او د چا خوښ یې راضي دي چې د چا نه یې موزي دی خوښ یې راضي دي چې د چا نه یې موزي دی مینتونه چاته مه کوه ریباره دا ولې خپلو کړو ته دا چې کوم رنه ربطون دی وي دپاره ښه دا ولې خپلو کړو ته ته حیران ګوته بخلی لستلي چبي تلي باقي شماره لیونیه ولې خپلو کړو ته ته حیران ګوته بخلی بستلي چپي تلي باقي شماره لیونیه او د امن تحریکونو نه د مرګ دارو راوتي قلار شه سر به وخوري طلبګاره لیونیه دغه دوه درې شعر نور چې ښه دیدن وکړه نظر مه خوځوه ورکې راګوره خو ور مه خوځوه ښه دیدن وکړه نظر مه خوځوه ورکې راګوره خو ور مه خوځوه لږ خیال کوه چې دا باجه څه وایي هرې خبرې په سر مه خوځوه خیال کوه چې دا باجه څه وایي هرې خبرې په سر مه خوځوه ته لا زمونږ د سفر نه یې په قلار کې نظر مه خوځوه زمونږ د سفر نه یې په قلار کې نظر مه خوځوه ګزار کوه چې په جواب در کوم ماته د لرې کمر مه خوځوه او دوه مین ناستې مختصر سوری دی دوه مین ناستې مختصر سوری دی وخت قلا شه د لمر مه خوځوه جهان خلک په شعر نه راباسي هسې د کومه نغر مه خوځوه که لرې رانولی هوا لکه پتنګ که لرې رانولی هوا لکه پتنګ خو تار دی زما لاسو کې به بیا لکه پتنګ که غواړم چوتون دی او که نه غواړم نو نه که غواړم چوتون دی او که نه غواړم نو نه اوس ته په مثال داسې وي اشنا لکه پتنګ عوام یې لکه پرقې ماشومان وهي ولاړ دي د بل په چک ګډېږي یو باچا لکه پتنګ عوام یې لکه پرقې ماشومان وهي ولاړ دي د بل په چک ګډېږي یو باچا لکه پتنګ دا ژوند لکه د سیو د یو غار دپاره نه دی د برې نه لیده غواړي دنیا لکه پتنګ زنګېږي تورې زلفې یې په مخ لکه زونډي جهانه بعضې ښکلې کړي ادا لکه پتنګ څو شعرونه نور وایم بیا اجازه اخلم چې سترګې دې ښکلومه نو باڼه خولې نه راځي په خوب کې مې تراخه تراخه رانجه خولې نه راځي چې سترګې دې ښکلومه نو باڼه خولې نه راځي په خوب کې مې تراخه تراخه رانجه خولې نه راځي په بعضې محفلونو کې په ناسته نه مړېږم په بعضې محفلونو کې مې زړه خولې نه راځي په بعضې محفلونو کې په ناسته نه مړېږم په بعضې محفلونو کې مې زړه خولې نه راځي او زما ډېرې روژې زما نه دوی مکروه کړي مې ښکلو ته چې ګوره مې اوبه خولې نه راځي زما ډېرې روژې زما نه دوی مکروه کړي دي ښکلو ته چې ګوره مې اوبه خولې نه راځي او شعر دی پکې چې بلا بلا خامې در پکې وینه مې جانانه خو نه درته ویلی شم او نه خولې نه راځي ساده باده سړی یمه جهانه قیسې نه کوم بس هغه درته وایم چې څه خولې نه راځي